part of the problem with why women aren't as protected in Afghanistan. دا چې ولې په افغانستان کې د ښځو لازم ملاتړ نه کیږي یو عمده برخه یې دا ده چې خلک حقوقي سواد نه لري، یعنی خپل حق او حقوق نه پیژني. نو تاسو د داسې ښځو سره مخامخ کیږي چې فکر کوي دولت باید محافظت وکړي، خو په لازمي او دقیقې توګه نه پوهیږي چې دولت په قانوني توګه باید څه ډول ملاتړ او محافظت وکړي. په افغانستان کې ستاسو د ویاړه ډکې لاسته راوړنې څه شی دي؟ Some of my proudest moments. په افغانستان کې زما د ویاړ ډکې شیبې پر اختیار هغه دي چې په خاص ډول مې د افغانانو استازیتوب کړی او داسې مې موندلې چې مې چې ورته ښودلی وو. هغه زده کړی وو او د خپلې دفاع لپاره استدلال کولی شو. ما یو قضیه وګټله، خو په حقیقت کې زما بریا دا وه چې ماکلین مې د خپلې دفاع لپاره درېدلی او ویلې چې په وړاندې دا باید ونشي او باید د خپلو حقوقو لپاره حق ولري. تاسو په افغانستان کې د اسلامي قانون او مدني قوانینو ګډ تطبیق په اړه څه نظر لرئ؟ ځکه ځینې وخت ځینې حقوق تر اسلامي قوانینو لاندې منع دي، خو په مدني قانون کې حق ګڼل کیږي. Islamic law is law in Afghanistan. اسلامي قانون په افغانستان کې د افغان قوانینو په شان دی او قانون دی. دا زما خوښه نه ده چې په عربی څه نظر ولرم. دا یو جریان دی او همداسې به دوام لري. په اصل کې په قرآن کریم کې ډیر داسې ستر څه شته چې د ښځو خوندیتوب او حمایت څرګندوي. نو که چیرې د دوی سره د افغانستان د قانوني سیستم له لارې بحث شوي وي، نو دا امکان یې درلود. خو متاسفانه چې په دې اړه پاملرنه ونه شوه چې باید له پامه نه وي غورځېدلې. همدا دلیل دی چې په دا ډول قضیو کې به نن ښځو داسې وضعیت نه درلودی کوم چې اوس لري.